بیا شراغلاس خبرونه بندالنا چې به سره څنګه چې زما د سونی سنگ او د قایجان دلته د خندانه ډک بندار د خوله دیو چې زمنګ په هواد کې زمنګ د ټولو قومونو مینس کې د خندا ډک د مینې ډک د خلوص ډک د سولې د امن بندار اوسېږي همیشه امين سیدا امين څنګه دی خوخه چې سونی سنگ یو بل سندره و ولا بس پته مې ما سیدا نو زیان به مې زما د دې مایک د لیکون او تاسو کولای شئ چې تاسو ته میدان تورته او د سندر بار کې دا تو نه سکرپټ می درته ویل نه قلم بازم نه بازم نه گفتی خیر باشه بعد از آهنگ برتون میگه خب بعد از آهنگ اوکی سایه آلی جرمانیت میگه اندف پوخه سوګي لا سنا ماتي سوګي امید سو ګرمونو نا ماتي راځي پامینا او وحدت دا وطن خلاص کړو دې جنگ لا هار هاي باد دا وطن ځان کړو دې سولې لا جهان قربان سر ملتا مال ملتا نا قربان ځان کړو دې سولې لا جهان قربان سر ملتا مال ملتا ډیر خایسته ام دې سره خبرونه پای ته رسیږي او سونی سنگ وای چې دا سندر چاته ډالې ده دا مانه طرف نجیب جان طرف نه او ارین جان طرف ته پورا افغانستان ته او څوک چې بګ نړیوال چې په افغانستان کې اوسېږي آیا چې په خارج له افغانستان نه دا دوی لپاره ډالې ده ډیره مانه ده ډیره مانه نه راځي چې اشپزخانی خو ته ولاړ شو چیکن جلفریزی دا وګوري وا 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 دا چیکن جلفریزی د شکل نه مالی ګډیر خایسته وي نام خدا سلام یالو جان عزیز امروز خوشحال شوم که دوست پخت شما را از نزدیک می‌خریم شکر بسیار زد سونی جان چې دې هغه ویلې چې دا ولنې سندره وزما او دا د سونی سنگ محبت د افغانستان طرف کار کوي چې ولنې سندره د افغانستان د پاره ویلې کنه دا تاسو مینه د موږ د دې قدر کوو او ان مینونا کم بخورین کې بوزما سیر وشي بخورین بزود برما بگوین که چی از بخاطر که برما خلاص میشه خوب پخته کده یا نی نی اینه می اینم ما میره کور میکنم ما خود راحت ما تا ما شما کدوال شدم تو ریسینگ بسیار زیاد تشکر و بسیار زیاد مزدار بود واقعا چیز اولین بار بود که می بخین به اجازه بیادر چرا دروغ میگی هنوز از گلونت پان نرفته علی گوش نه کشو یک دفعه ما خلاص انا وی ار دان نو وی ار دان برونه پات ورسیدا یو زیبا یو چغه په حالت په منډه راځي ها دا زمنګ نه خبرونه خروخ ستیانی ولري الله مو مال شپ یو زی افغانستان زنده باد بین بچو دیګه اوکي افغانستان زنده باد